ಅವರಿದು ಬರಂದ ಕಾಣೋ ಪ್ರಪ್ರಿವತಮೋ ಪಸಿದಂ ತಮ್ಮಿದ ಶೂರ ಚ ಖಬರ್ ಕ್ರೀ ಸಹು ಪದನ ಪೋಹೆದಂ خغلی امیر رضا قمیر د نومبر پر امبی نیٹا کال 1955 کې درګه په زوړ او تاریخی کلی کې د عبدالوهاب کراستر کې غړو دي امیر خان خیل خاندان سره تعلق لري په 1944 کې تر لسم جماعتې په سکول کې زده کړې کړې دي او بیا یې نور سبق په 14 پوری د یو پرایویټ د کریال په هیڅ ویلې په زده کړو کې د پښتو ژبې تاریخ د پښتنو د اصل نسل تاریخ او د پښتو د ادبیاتو تاریخ باندې ژوره مطالعه کړې ده خپل ناقلاره فطرت ډیر زیات ګرځولې دی په کوټه کې د اخبارونو خرڅولو نه واخله تر کویت قطر او سعودي عرب پورې مسافرۍ هم کړې دي خو چې بیا ورته په 8 جولای 1990 کې د وابراف محکمه کې سرکاري نوکری میلاو شوه د علاقې په خدمت کې بوخ شو ښاغلی امیر رزاق امیر صاحب په بنیادي طور یو لوړ او نامتو شاعر دی په پښتانه نړۍ کې ځان ته یوه پیژنګلو لري په شعر کې یې بېحده ژورتیا ده او هر شعر یې د فلسفې نه ډک دی یو ډیر لوستی شاعر دی د مطالعې مزی یې ډیر غځېدلی دی په شعرونو کې پښتونولي او مترقي سوچونه ښکاره لیدی شي د خوږې شاعرۍ سره سره د ډیر خوږ آواز څښتن هم دی هغه چې مخکې وم جانانا زه نن سبا هغسې نه یم اوس به مې پیژنې په ګرانه زه نن سبا غسې نه یم لا خو بهیر نه یم استانه زه نن سبا غسې نه یم ډیر بدل شوی یم سنما ګرځم لیونی لیونی تا لټوم بشمیر پتول پورا تاریخی نظمونه لیکلی دی لکه پختان استوری نه په بوراق نه پر اسه نه په پوله ختلی دی آسمانی لمن ته دا پاشکه ختلی د دوی قصه چې هر چا کړي د پخپل از مکا خپل قصه بس غنل د پخپل از مکا خود جهان خلق دا استوری غنی عام استوری بس پختانه دي چې دا غنی د خپل بام استوری دا سه زمونږ د روزمره محاوره برخه ده لکه چې دا قصه زمونږ د ورسه برخه ده زمونږ منی او ایست په خندا اوسا د پختنی زمکه اسمانه ته گوا اوسا ستا په لمن کې زیاده چا د زیدو نشتا زمونږ نه غیر په زیاده بل د اوسیدو نشتا تا تک نن هم پراکټ کې شاهزاده ختلې ځان ته زی ستا په پراخه لمن نه دی کړی پتا قامیتن زمونږ بسر سروخ کاری اسمان غیک دینه د کور د پختنو کاری د سنجیده شاعرۍ سره سره د طنز او مزاح په نبض هم ګوته کله کې پرتی دی خلک ډیر زیات خوښوي مزایه شاعری هم محض د خندا پیدا کولو لپاره نه کوي بلکې دا شاعری هم د مختلفو پیغامونو نه ډکوي په مزایه شاعری کې کله کله د ډاکټرانو نه صدا ډول ګیله هم کوي بلکې دعا غواړي چې خدای ما ډاکټر کې او ناروغ ډاکټران کې دیوی پسکیندو د اسپیټال په برانډه کې ما خلک کتلې په پیسونو په بنگله کې دیو لاندې کانه وي اوسو ګیر وي په نزله کې ما ورته یو شاندارو لیکلې په نوڅه کې سم د بجلی پلق په چراتلې په غوسه کې بیا له کلوډ شیډینګ ورکه دی یو لې زکه زیوی د دارو د ایجنټانو په قبضه کې دوی لکه زما ولیدې ځان پایې نه کې دوی د اسپیټال نه مړی وړلې پرې اړه کې ما د ایمبولانس خرچې لیکلې په کاته کې ما د دوی په شان کړ دوی زما په شان کړ نو خدای ما ډاکټر کې او ناروغ ډاکټران کې دی ټول په لټسټ کې په دل د باټ ګولې زید ټلیفون نظر نه وزګارې دی ډیره تکولې په پښتو جبه خیره زید خندا شین په انګریزي کې ګورې دی دوی ته په واډونو کې په منس پی ګرځې دی ګرم ګرم ساس پکې د ماشو غږې دی دی په دې پوستکو د کیلو را خوې دی بیا فوټوګرافر لده ایکس رې د پارت لې دی د ډیره تل د دی د ډیره دل د پزې نټی کې اوې دی ما ورله دړمن غاخ پرې خو دی روغ میسته دی ته می ګیت می دا وچ سپور استغه داروغان کړنو خدای ما ډاکټر کې او ناروغ ډاکټران کې کله چې دولت د ستونزو د ډاګه کولو په غرض قلم پورته کړی نو بیا د حکومت وخت نه صدا ډول ګله هم کوي چې یې زما وړې وړې تنخوا چاله دی ورکړم واغه وخت خو ډیر ارزانی و شپږ سو روپیا د کرانې د دکاندار کا درې سو د کور د کرایې ور پسې شمار کا اولی کا سلور سو ډاکټر پسې قطار کا داسې دو نیم درې سو پښتنه د بیمار کا داسې پسې دومره د میلې نه رامبار کا دا هر څه چې اولی کې ټوټل د دې تیار کا نو کار د دومره ډیرو په دې لګو څنګه سر کمنو یا زما وړې وړې تنخوا چاله دې ور کم دلته سندونه کولې دي ظلم داستا سودی داستا سو نصیبونه
امیر صاحب ټول نظمونه سدا بهار نظمونه دي، خو په ټولو کې خار ناپورتان هغه نظم دی چې د پاکستان انځور پکې ښکار ښکاری او د وخت تیرېدو سره سره پکې د بیتونو اضافه کوي. غل باچا نظام او د غلو ځان له وزیرو، د لوخو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو، د سپو ځان له وزیرو، د خرو ځان له وزیرو، خو په سترګه د سړي پکې چا نه کاته انسان ته نو بیګا په خوب کې تلی و مخارې ناپورسان ته. دا دلته چې میله وي هلته داسې عدالت و، د هر یو غرضي سره په لاس کې حکومت و، ورک شوی حقیقت و، د دروغ و سلطنت و، قرآن به شو خوړلې په بدل کې شهادت و، رشوت پکې بیخي حلال ګڼلې شو رحمت و، موقع پکې د هر لوټ او تالان سوچه نعمت و، رشتیا او تعلق او غم خادی وسود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تلی و مخارې ناپورسان ته. امیر صاحب د وحدانیت ذکر هم په خپل یو مزاحی نظم کې صدا ډول کوي. د منګا پیر د کند سپګو نه کزار نشم ویم حاصل چر تکاپر او ګونګار نشم. څوک چې ښکار شوی دی د داسې عقیدو د مرض د منظری کانی دارو دی د هغو د مرض، دلته حاجي بابا دارو کوي د کولمو د مرض، اخون بابا له ګوړي زی د نکو د مرض، او پلوفی خو موار دی د بچو د مرض. د لډن په مقبره کې څوک سوالونه کوي، د پقواله کې د خواجه صاحب صفتونه کوي. پیرانو پیر دی په دې ټولو باندې غټ بابا او د ساروغو سلوتری سپا لټ بابا. څوک د پبو نه علاج، څوک د سوکنو نه علاج، ژوندی را لګي د ژوندون غواړي د مړو نه علاج. چې په دې قام کې زما داسې عقیدې شته دی نو آبادۍ ته رګي ډېرې زمانې شته دی. د ښاغلي امیر رزاق امیر صاحب اړومبی تخلص امیر رزاق ساحل و، خو اوس یې امیر رزاق امیر کو. د امیر صاحب د شاعرۍ اړومبی کتاب د خیالونو تصویرونه په فروری 1993 کې چاپ شوی و. دویمه شعری ټولګه یې په مئی 2014 کې د سړیکه په نوم چاپ شوه. نثری مجموعه د پلوشو ټال چې په معیاري افسانو مشتمله ده په جولای 2019 کې چاپ ده. هر کله چې د شناخت ور اړومبی جلد، تنقید دویم جلد، تحقیق دریم جلد، تخلیق او څلورم جلد، منطق او فلسفه یې په ناچاپه کتابونو کې شامل دي. په نظم او په نثر په دواړو کې ماده پرالې یو خو ماته دواړه یو شان مزه راغی. څنګه چې زه په غزل کې مزه اخلم، داسې زه په نظم کې مزه اخلم، دغسې په افسانه کې اخلم، او دغسې په ادبي تنقیدي مضامینو په تحقیق او په تخلیق په نثر کې زه دغه مزه اخلم، دغه خوند اخلم. ته تر خپلې شاعرۍ سره میچنګ کوه او کوشش دا کوه چې تاله د اندرون آواز در شي، چې دا ډېر اعلی شو، ډېر صحیح شو. تاله چې شعر آواز در کړي چې مه کوه نو بس هغه بیا مه کوه، هغې کې به خامخا چېرته سر ټک پاتې یا بیا. د ښاغلي امیر صاحب د وینا تر مخه په اتم جماعت کې و چې د احادیثو کتاب مشکات شریف یې ولوست، او بیا یې په 1950 کې د مولانا مودودی د قرآن شریف تفسیر ولوست. د ښاغلي وینا ده: د کمیونست تحریک معاشیات مې لوستې دي، او یو اوږده زمانه مې د دې لٹریچر په اثر کې عملی سیاست هم کړی دی، او د این پی د کراچۍ پریس سیکرټر هم پاتې شوی یم. سمیع خان سنگاوو عزیز الرحمن ایڈوکیټ زما ډیره سیاسي روزنه کړې ده. ما د کمیونزم دپاره کار کړی دی، خو خپل عقیده او ایمان مې نه دی خرڅ کړی. ښاغلی امیر رزاق امیر صاحب دا هم وایي چې زه بنیادی طور قام پرست یم، خو د باچا خان پر ځای د افغان عبدالولی خان او بیگم نسیم پرست یم. دا خبر هم د یادولو ده چې بلها هنرمندانو ورله وخت په وخت کلامونه زمزمه کړي دي چې د خپل وخت معیاري کلامونه ګرځولی شوي دي. امیر رزاق خو بندون دی پختون ولی، پختون ولی کار د پختون دی، پختون ولی پختون یار سلامونه، پختون یار سلامونه، بهر قدم کی خزانی دی ظلم و داستا سو دی داستا سو نصیبنا، دل تپسرو جامو کی گرزی موسمنا، دل تپسرو جامو کی گرزی موسمنا، دستا لری دواو رو شملی چنارنا، زد تو بود سر قاتل یم امیر رزاق یو مساحل یم، مینا چپی چپی لرما سیلاب سیلاب. لنډ دا چې امیر رزاق امیر که یو اړخته د معیاري شاعرۍ په نیلیخه په مستۍ سورلي کړې ده، نو بل اړخله د یو ځیرک او پوهان ندیب په حیث په نثري ادب هم د پښتو ژبې جوړې ډکه ساتلې ده. زما امید دی چې د امیر رزاق امیر غوندې همجه شخصیت باندې زما د مات ګوډ لیکل به دومره وزن ونه لري،
خو بیا هم راتون کو لیکوالو ته به د بدرګې لاس ضرور ورکړي. زمونږ ډاکومنټري دا لړۍ به هم دغسې روانه وي او د مختلفو شاعرانو په ژوند او فن به دغه رنګ فنپارې خپلو کتونکو ته وړاندې کوو. زمونږ د بلې ډاکومنټري په هیله اوسئ. کاشف ګلاب درګې ملک.